ocean معنا سمندر. The ocean can make a powerful waves. سمندر کولی سي قوي څپې رامنځته کړي. Perhaps معنا شاید. Perhaps I will eat an apple for lunch. شاید زه به د غرمې لپاره یو مڼه یا سیب وخورم. Pleasant معنا خوندور یا خوشحال. The character had a pleasant look on its face. کرکټر یا اداکار په خپل مخ کې یو خوندور نظر درلود. Prevent مخه نیول. The handcuffs prevented me from moving my hands. زولنو زما د لاسونو د حرکت کولو مخه نیوله. Rock معنا ډبره یا غار. I staked rocks on top of one another. ما د یو بل په سر کې ډبرې جمع کړې. Save معنا ژغورل یا ساتل. I want to help save the world. زه غواړم د نړۍ په ژغورلو کې مرسته وکړم. Step معنا ګام یا قدم. Be careful where you step. محتاط اوسئ چیرې چې تاسو ګام پورته کوئ. Still تر اوسه لا هم. They are still waiting in line to get tickets. دوی لا هم د ټکټونو د ترلاسه کولو لپاره په لیکه کې انتظار باسي. Taste معنا خوند. The taste of the fruit was sweet. د میوې خوند خوږ و. Throw معنا غورځول. The pitcher can throw the basketball very fast. پیچر کولی سي بسکټبال خورا ګړندی وغورځوي.